اماباد ان ما انشاء الله په اسمونو کې د معرب او د ممنی پہچان کو چې معرب او ممنی کوم کوم اسمونه دي او ورسره به د اسم متمکن او اسم غیر متمکن تعریفونه هم زده کو نو اول لمبر هغه اسم چې هغه په ترکیب کې رانشي په جمله کې رانشي هغه که معرب اړینه وي هغه اسم ته ممنی وایو لکه ګورئ زید دی که نه دا زید د مخکې تاسو ووایئ چې دا زید په جمله کې استعمال شوی نو تاسو وایئ دا زید معرب دی لکه ذهبت زیدن یا ذهب زیدن نو هلته کې مونږ دا خبره کړې وه چې زید معرب دی خو چې کله دا اسمونه معرب اسمونه په جمله کې استعمال نشي یوازې راشي لکه تاسو وګورئ زید دی خالد دی واحد اثنان بیا دغه اسمونه مبنی دي ځکه چې په دې باندې مونږ بیا حرکت نشو ویلی زیدن یا خالدن یا واحدن یا اثنان حرکت مې نشو ویلی بیا مونږ سکون سره وایو زید خالد واحد اثنان د دې وجې نه دا مبنی شي بیا ځکه په دې باندې حرکت نه بدلېږي بیا هغې و حرکت پی د حرکت د نه بدلېدو د وجې نه مونږ بیا دې ته مبنی وایو چې کله دا په جمله کې استعمال نشي ترکیب کې واقع نشي خو چې کله دا په جمله کې استعمال شي په ترکیب کې واقع شي یو اسم په ترکیب کې راشي په جمله کې راشي نو بیا ورته ګورئ که چېرې دغه اسم مبنی الاصل سره مشابهت ساتو یعنی د حروفو سره یعنی حروف جاره دي حروف ناصبه دي حروف جازمه دي دارنګه نور ډېر حروف دي حروف ندا که دغه ټولو حروفو سره دی مشابهت ساتو یا فعل ماضی سره یا فعل امر حاضر معلوم سره بیا دغه اسم مبنی دی ان دا باندې حرکت نه بدلېږي رابدلېږي او کچری د دریو سره مشابهت نه ساتو دا کوم اسم چې ترکیب کې واقع شوی دی په جمله کې استعمال شوی دی دینه د حروفو سره مشابهت ساتو نه د فعل ماضی سره نه فعل امر حاضر معلوم سره بیا دا اسم چې دی دا بیا معرب دی یعنی متمکن دی بل نومیې څه دی اسم متمکن دی نو معلومه شوه چې کوم یو اسم داسې دی چې هغه د مبنی الاصل سره مشابهت ساتي ای باندې حرکات بدلېږي را بدلېږي نه هغې ته مونږ وایو اسم غیر متمکن ان دا داسې اسم دی چې دا اعراب لځې نه ورکوي بس په دې باندې یو قسم اعراب راځي او د هغې نه علاوه دې باندې بل قسم اعراب نه راځي او چې کله دا اسم چې کوم جمله کې هم استعمال شوی دی دې باندې اعراب بدلېدل را بدلېدل بیا ورته مونږ وایو اسم متمکن ان دا اعراب لځې ورکوي کله یو قسم اعراب راولي او کله بل قسم اعراب په ځان باندې راولي ځکه ورته وایي اسم متمکن معلومه شوه چې اسم متمکن هغه اسم دی چې هغې باندې اعراب بدلېږي را بدلېږي او اسم غیر متمکن هغه اسم دی چې په هغې باندې اعراب نه بدلېږي را بدلېږي اوس دلته کې چې کوم شپږم تقسیم شوی دی هغه د اسم غیر متمکن او اسم متمکن دی تاسو ذهن کې به دا خبره راځي چې ډېره مخکې د معرب او د مبنی بحث تېره شو نو بیا دې ته څه ضرورت و ځکه چې اسم غیر متمکن هم اعراب لځې نه ورکوي یو قسم اعراب پرې راځي او اعراب پرې نه بدلېږي را بدلېږي او مبنی هم دغه تعریف و نو یا ساتی اصل کې د مبنی بیا ګڼ قسمونه دي اسم غیر متمکن په ذیل کې په ضمن کې د دې وجه نه هلته کې مونږ اسم غیر متمکن او اسم متمکن قسمونه جوړ کړی دي ښه نو اسم غیر متمکن چې دی تاسو دې نه مخکې تعریف ولوستو چې دا هغه اسم دی چې دا په ترکیب کې راشي جمله کې راشي او دا د مبنی الاصل سره مشابهت ساتي صحیح شوه بیا د اسم غیر متمکن اته قسمونه دي دلته مختصرا تاسو ته زه نمونه وایم او بیا انشاء الله تفصیل سره بیا یو د هغې تعریفونه او مثالونه زده کوو نو پای کې لومړی لمبر چې دی هغه اسماء ضمایم دي لکه هو هما هم دوی لمبر اسماء اشارات دي لکه هذا ذاک ذالک
درم نمبر اسماء موصوله الذي اللذان اسماء افعال لك عليك بمعنى الزم اسماء اصوات اوح اوح يا اوف وغيرها اسماء ظروف لك اذ تحت فوق اسماء كنايات لك كم كذا او مركب بنائي لك احد عشر احد وعشر نداد اتك اسم نديد اسم غير متمكن تفصيل سر بان شاء الله وايو هو تاسو دايا ساتي شيء اسم غير متمكن اغ اسم تميل شيء اعراب اعراب لذي نوركي تركيب كراغلي بي او اغاد ممنوع الاسر سر مشابهات ساتي او دي مخبر دايا ساتي شيء ممنوع الاسل دري سيزون دي ایک نمبر پائے کی طول حروف تھی حروف نمراد حروف جارہ حروف ناسبہ حروف جازمہ حروف ندا دا قسم حروف تھی او دم نمبر فعل ماضی طول صیغی او درم نمبر فعل عمل حاضر معلوم چکم صیغی دی دا طول دا ممنوع الاصل لی ندی آ اعراب نہ بدلے گی نہ بدلے گی باقی دن علاوہ جسمر اسمون دی یا اسمر افعال لی دا اعراب بدلے گی نہ بدلے گی نو امید لرم تاسو به اسم متمکن یا اسم غیر متمکن تعریفونه زده کړي وي نن دپاره دا سبق ډېر دی الله دې موږ تاسو له دې سمجھ راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین